د قبایلی سیمی باجوړ ایجنسی په بارنګ تحصیل کې قریباً د شپږ لکه آبادۍ لپاره جوړ اسپتال کې د بنیادی سهولتونو د ښځینه ډاکټرې په ګډون د مهمو ډاکټرانو د نشوالي له وجې د سیمې اولس د سختو ستونزو او کړمو سره مخ دی. حکومت خود ایجنسی د سرخار نه قریباً اتیا کیلومتره لرې نورخاته اړخته پرته د بارنګ په سیمه کې د بی کټګري اسپتال جوړ کړی دی. ولې نه خو په دغه اسپتال کې د ایمرجنسی کوم سامان شته نه دوی او دغه رنګه د ایمبولنس د ګاډي د نشوالي تر څنګ پکې د ډاکټرانو پوسټونه د تیرو دورو سو کالو نه خالی پراته دي. د اسپتال کې د ستونزو په اړه د سیمې اولسوای علاقه ډېره غټه علاقه ده، دلته قسم قسم کیسونه راځي کنه. موږ سره اکثر څوک د غرونو نه غورځېږي یا سر ته په ټوپک باندې ولګېږي ځکه چې دا پښتنو علاقه ده، خامخا جنګ جګړې هم ډېرې کوي. موږ سره د سرجري مکمل هېڅ دغه نشته دی او نرس میډیکل سپیشلسټ دی چې لکه بعضې داسې بیماران را بیماران چې هغه د عام ډاکټران نه شي سپورټ کولی که نه، نو سرجیکل سپیشلسټ او میډیکل سپیشلسټ او دې سره سره موږ سره یو گاینیکالوجیست هم په کار ده، ځکه چې زنانه کیسونه دا خو زموږ د زندګۍ سره ریلیټډ کیسونه دي که نه. نو بس دا درې ډاکټران زموږ چې کوم ډېر اهم دي. مشکلات دي دلته کې میډیکل سپیشلسٹ نشته دی، دلته کې آرتھوپیډک ډاکټر نشته دی، سرجن نشته دی. نو دا ټولې مسلې دي دلته کې چې داسې ماینر انجری راشي چېرته کې معمولی بیماری د هغې علاج کیږي خو بیسک سہولیات نشته دی دلته کې چې را هغې مطلب علاج وشي. نو د هغې لپاره ښار ته ځي یا پېښور یا درګۍ ته چې کوم دی هغه بیمار بیا مجبوراً رواني. د بارنګ د اسپتال قایم مقام مشر ډاکټر وایي چې اسپتال ته ډېر زیات مریضان راځي خو د ډاکټرانو د کمی له وجې ورته سخت مشکلات رامنځته دي او نه دوی سره کومې وړیا دوایا نشته چې مریضانو ته یې ورکړي. د هغې په سلسله کې دلته آرتھوپیډک سرجن کمی دی، د سرجیکل سیټ باندې کمی دی او اهم شی د گاینیکالوجسټ چې کم دی موږ سره کمی دی. چې دا کمی په دې اسپتال کې پوره شي زموږ سره بنګلې شته، کواټرې شته، اوبه شته، بجلی شته، هر څه سهولت تقریبا ورو ورو روان دی. هغه کمی پکې شته خدای چې لکه بیا هم سړی پاتې کېدی شي کېدی شي لکه نو چې دغه سهولت موږ ته مهیا شي د خیر زموږ د خلک هم خوش. که څه هم حکومتي چارواکي دا دعوی کوي چې د سیمې اولس ته یې وړیا د صحت سهولتونه ورکړي دي خو چې څوک اسپتال ته د راغلي مریضانو حال وګوري نو د حکومتي چارواکو د ټولو دعوو حقیقت به ورته څرګند شي. ارفان الله جان، وایس اف امریکا، ډیوه راډیو او ټی وی، باجوړ ایجنسی.